الله جل شانه د جمعات متعلق یو حکم دا ذکر کو چې ان ترفع دا دی اوچت کړي شي. نو دا کورونه دا دی اوچت کړي شي. څنګه اوچت کړي شي؟ نو په دې کې علما به ډېر چې هغه بحث ذکر کړي دي. بعض علما ذکر کوي فرمایي چې د دې نه مراد د جمعات آبادی دا چې د جمعات آبادی دی اوچت کړي شي او جوړه کړي شي او بهترین کړي شي. او بعض علما ذکر کوي چې مراد ته د ان ترفعنا مراد دیږي د الله جل شانو یاد او د الله ذکر طرف ته اشاره ده. یعنی چې په اعمال او عبادت سره د اوچت کړي شي چې هر ټیم په دې کې د الله جل شانو یاد او د الله جل شانو ذکر کیږي. او بیا احادیث مبارکه هم په دواړو په باره کې راغلي دي. د جمعات د آبادی په باره کې د آبادی په لحاظ سره د جمعات اوچتېدل او جوړېدل باقي کې هم احادیث مبارکه او واقعات ډېر راغلي دي. او د اعمال او د عبادتو په ذریعه سره جمعات اوچتول دي کې هم احادیث مبارکه او واقعات ډېر زیات راغلي دي. نو نسبت دا دی چې جمعات دی په دواړو نسبتونو سره اوچت کړي شي. د آبادی په لحاظ دی هم چې د بهترین جوړ کړي شي او د اعمال او عبادتو په لحاظ دی هم دا بهترین کړي شي. او بعض علما ذکر کوي چې دینه مراد د جمعات آداب او احترام دی چې د جمعاتونو آداب او خیال دی وساتل شي د دې احترام دی وکړي شي. ځکه دا محترم زین دي د ګندګي نجاست د دینه دي دا پاک کړي شي. او دې کې بیا وعیدونه هم ډېر راغلي دي چې څوک جمعات کې چې دی گندگی خوري هغه کې چې گندگی چې هغه اچي نو وعیدونه په هم ډېر زیات راغلي دي. او چې څوک د جمعات د صفای خیال ساتي نو باقي کې فضایل بیا ډېر زیات راغلي دي. لکه حدیث مبارک کې راځي چې څوک په جمعات چې دغه صفای خیال ساتي دغه نه گندگی لري کوي نجاست لري کوي دغه د صفای خیال ساتي او دا ګندګي وغیرہ ته لري کوي مثال دوړه وغیرہ پکې د صفا کې ودري کی نو د دې په بدله کې به الله جل شانو دله په جنت کې یو کور چې دی او مانې جوړ کی. او بل تر ته به وعید درځي چې حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي څوک په جمعات کې ګندګي وغیرہ چې دی هغه خوري نجاست چې دی هغه پکې اچي نو وی دا جمعات دی داسې ځان ساتي او داسې تیرا ټولیږي لکه سړی چې دا خپل بدن د ور نه ساتي. دغه رنګ چې دی هغه کرکته کوي چې سړی د ور نه سګرګ ځان دي ساتي دغه د نقصان نو دا جمعات دغه رنګ د ګندګي نه چې دی هغه کرکه کوي. نو د دې وجنا احادیث مبارکو کې به د دې نه من راغلي ده چې څوک یو بدبودار چیز استعمال کی یا داسې چیز چې هغه استعمال یې هغه نه بدبوئی زی نو د جمعات تراتل چې دی هغه مکروه دي. لکه عام طور سره اوګه او پیاز چې دی هغه وخوري او یا سیګریټ وغیرہ دا شیزونه اوس کې چې بدبودار شیزونه دي نو د داسې کسانو جمعات تراتل چې دا مکروه دي. دین جمعات د احادیث مبارکو کې من راغلي ده. او حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي وی د نبی رسول سلام زمانہ کې بچ څوک جمعات تراغه اوګه به خړلې وا یا به پیاس خړلې او بدبوئی به تتللا نو وی نبی رسول سلام به هغه د جمعات نه چې ویستو او جنت البقیع طرف ته به اولګو چل تلار چې خپل صفه کې بیا راشه د بدبوئی چې د نه ختم شي او پرختیم ته نه چې هغه کرکه کوي. نو بدبودار سیز سړی ته به دغه بارکین او پسې نبی رسول سلام فرمایل کله سړی اشتها شوق کیږي او زړه غواړي چې مثال په درو پیاز اخري یا اوګه اخري نو دا به خو چې د پوخ کوي چې د دې دغه بدبوئی ختم شي نو به استعمال کوي چې بدبوئی دا خورنه کی. ځکه چې جمعات کې مؤمن بدای نو د رحمت پرختی ور سره ناشتي او د رحمت پرختی د بدبودار شي نه چې هغه کرکه کوي بدبودار شي نه پرختی چې د کرکه کوي
نو جمعات به د دې شیزونو نه چې دی پاک ساتي مؤمن بنده